السلام علیکم ورحمت الله. دا جنگره دا جنگره وایرس ده. وایرس ته یو ماشوم نه بل ماشوم ته په ګڼه ګوڼه کې او په سکولونو کې په مدرسو کې او چې کوم ځای کې واړه یو ځای کې د هغې نه په اسانه لګي. د دې سره تبه ډېره زیاتې، سترګې خوږ شي، خولۍ خوږ شي، مرۍ یې خوږ شي او سینه خرابه شي. دې ته نمونیا شوې ده. دا اصل کې په کور کې علاج کو، چې کوم ماشوم زیات شي نو هغه بیا مونږ داخلو. د دې علاج چې کوم دی نو هغه سیمټوماتیک دی، لکه پیرسټامول، کیلپول، بروفین، دا شیزونه ورکوو، دغه شانتي ډریپ او ټیسټ او ستن کوو. خو چې کوم ماشوم ښي نو هغه په کور کې علاج کوو. د دې واحد علاج چې کوم دی هغه ویکسین دی، په نهمه او په پنځلسمه میاشت وهل شي. چې دا چاته ووښي نو جنګره به ورته یا نه کېږي، یا چې وشي نو کمزوري به یې وته، نقصان به ورته ډېر نه ورکوي. د دې یو غټ نقصان دی هغه نمونیا دی، دې ماشومانو ته نمونیا شوې ده. او کومو خلکو ته چې دا ویکسین نه شوي نو دې ماشومانو ته اس اس پی ای کېږي. اس اس پی ای سبیکوس سکلیروزنګ پین انکفلایټس، د 15 شپږو کالو نه واخله د 15 سال په عمر کې دقیقی. او د هغې سره ماشوم بیا خامخا مري، په 2 یا 3 کاله کې انسان وژني. نو ټیکې خامخا وخی. اس اس پی ای د دې خطرناک مرض دی، نمون دغه د کمپلیکیشن دی او علاج یې کیږي. د دې خبرې ټوخی، تبه، یخنی، نو خپلو ماشومانو خیال ساتئ، ګڼې ته مه پرېږدئ، واکسین ورته کوئ.